السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه فیصل خالد من پشاور سنٹر چیلنا ټول مسلمانانو ته دا پیغام ورکوم چې نن د جمعرات په ورځ باندې ډیپټی اختر شاه زره وغوښتل خپلې کمرې ته او موږ باندې تشدد وکړلو، نه خبره نه اثره موږ باندې تشدد وکړلو. دغه تشدد ور دوران کې کفري کلمات هم وویل او ډیر چې د کم سکواډ د هغې موږ باندې راوستلو موږ باندې تشدد کړی دی، او دا خبره بالکل حقیقت ده، دې کې هیڅ دروغ نشته.